الله نن می دې منګری نه بچ کیو بیا به دې پټو ته نه راځم توبه میرا خدایا ولی کاکا از بیا ما چې سوري دې کنا خدای دې تاسو ته نه خې او کو تاسو وری دلا نو ملکونه به پنا کوي څه شي دې ولي ګا زما د جوارو هغه نمبر نه دی پاګه کې واج ده ها مار دې د جوارو په سر باندې داس چا جا کوي او ور وری خور لکی اوی زم جمعات کې مکانا او تاسو کیر چا پیر کلی کې وناو کو چې هغه طرف ته سوک لاند نشي ښا وناو کوي
دا بس کو یارا مینوال پروگرام کینسل شو ماجوم تو بودا پتا نہیں تے من سنگ یو راجی شکار کو من علت ودی مات کڑے یار کی داجی تے سپ سنگ پتا لگی کنے چ منگ خپی استی ٹھیک دا ڈاڑی والے جی تے جان رسو ہوئی آواز لو لو نور مات کی نور مرا مات کنا نور مرا مات کو راجی کچا پکی گور مکھ کرا جے دا بل گت الے کدا طرف لک سوکڑی تے کنا دیکھ کچا نشتا جے مسوری طرف تو زل تو پکی کچے الے کم یوے لکه دا واس خو پلار نه دی یا جادی زم مو خو غلا لرا غل او زی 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 تا دا جی دا جی استعمال والا ماتا دا پتا نوا چی دا وسنی کول دا وسنی کول نہ خوبا منگرے ما مانو غالی اس خبر نہ دا زمارے سپیڑ چچلو نہ بچ گئی ایوڑی ماں